أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آيات نمبر يوصل دو پنزوس. ولقد صدقكم الله وعده دي آيات مناسبت لمخك سر بالكل واضحة ده اغداد ومخك آياتونو كي الله تلاويل دي اي مؤمنانو يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم. وإيمو منانو كتاسي دوغو كسانو تابداري وقليكم سي كافران شوي أغب تاسي برتف شاگانو واري شاتبم واري كفرتبم واري فتنقلبو بياب تاسي وقرزيغي خاسرين تاوانيان ودنیا كي بموم تاوان کري دشمنانو تب تسلیم شوي است وآخرت كي بموم تاوان کري دي كافرانو پا حساب كي برازي وإنو كافرانو خبري ممني بل الله مولاكم بلك الله دي تاسي دوست مدد نصرت طول الله نغوري وهو خير الناصرين الله تلا بهترين دي نصرت كول كودا دي الله پشان نصرت هيت سوك دي مومن نشي كولا تر طولو خو نصرت كون كي مومنانو تاغا الله دا دا الله تلا پرون ميدو نو نن دي تاري پا ذهن كي او سوال رازي الله دي غو جواب كي سی اللہ دی احد غزا کی خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام و صحابہ کرام والابو بکر عمر عثمان علی عشرہ مبشرہ رضی اللہ تعالی عنہم دس لولوی کسان ول دی جنت خوش خبریانی ور تراغلی وی نو اوغی ول شکست کو سی اللہ دی مومنانو دوست نو غدا شکست ولی و ال تخوی سی بل اللہ مولاکم وهو خیر الناصرین اللہ تعالی وست دی خبر جواب چھئی وای بالکل دی احد پو غزا کی اللہ دی مومنانو نصرت وکو اللہ دی مومنانو مدد وکو آغا خو بے اوچو کسانو کار وران کو کانا مگتاز دی احد دی غزا بیان نویل کانا پو شروع شروع کی سی جگل شروع سولا مسلمانانو سخت غلبہ وکڑا دی کافرانو یو تر جندلان دی پو خوانو جنگو کی با یو کس با جندنی ولی و مسلمانانو با دی مسلمانانو جندنی ولی و کافرانو خپل دی کفر او ټول کسان په دې جنډه راغونډو کبا جنډه ولوي د نور بذاتي شکست غړېدو دي کافرانو یو تر جنډه لاندې وو کسان مړسول یو په بل پسې او ټول څلورویس کسان مړسو په دې اوله جګړه کې سخت شکست یې وکړو لاړ سول په منډه سول کافرانو ځان سره خځېم راوستلې وې خځېم وتښتېدلې باجې دومبرې یې هم راوستلې وې ساز و سورنۍ دا یې هم راوستلې وې هر څه یې سره ختم سول مسلمانانو نصرت کو فتح او کرپ شروع شروع تکل کافرانو میدان پریخو غنیمتونه جنې پاتاسو اغه 50 کسان سی نبی علی صلوات والسلام دی غونډې په سر و درولی ول او هغه ته امر کړی سی ترسو دی ما کس تاسو ته نه درغلی او تاسو ته ویل نه سی نبی علی صلوات والسلام وای را کوز شي تر هغه به تاسو نه را کوز اغه 50 کسانو خپل منځ سره لانجه سو نه دیر شویل نور کوزی گو جګړه ختم شو ان یو له سو کسان ویل وینا ام شریم ویل عبد الله ابن جبیر هغه ویل نه جګړه لانه د ختمه او چې تر څو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کس مختنه راغلی موږ نه کوزیو مختنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه نه هدیه شرا کوس یو له سپاتس خالد ابن ولید به اروز ته د شاله خانه په دی ول سو کسون حمله وکړه خالد ابن ولید په دغه وخت کې لا ایمان نه وراوړ 200 کسو د سپرو د کافرانو مشیرو هغه 200 دی ول سو خونه کیږي ایولس کسانی شهیدان کړو د شاله خوا په صحابه باندې را کوڅو په صحابه کې ډیر اویا کس شهیدان شول او په صفونو کې ګډوډي جوړه شو ډیر بعض صحابه د صحابه ولا لاس شهیدان
نو اول خو الله بالکل دی مومنانو نصرت کو دا نصرت خو بیا ورسته دی خپل منځ کې لانجه وکړه اختلاف یې وکړو نزاع یې وکړه د نبی علیه السلام خبرې ونه منله هغه نصرت بند شو نو الله بالکل دی مومنانو دوست په احد کې د دې خبرې تحقیق وسو چې الله د خپلو بندګانو نصرت دا دوای ولقد صدقكم الله او یقینا صدقكم الله رښتیا کو الله تعالی تاسو سره وعده وعده خپله یقینا الله تاسو سره خپله وعده رښتیا کړه بشک الله تعالی امر شما وعده خود را راست کرد اذ هغه وقت تحسونهم ستاسدا کافران وجل حس يحس حسن دا قتل توي یا حس يحس حسن دا بيخكندول توي بيخكندول یو شي لبيخ بنیاد نه ختمول اذ تحسونهم كل ستاسدا کافران مړکول یا اذ تحسونهم كل ستا کافران تاسي لبيخ بن ختمول باذنه په اجازه بار تعالی په حکم دي بار تعالی حتا تر اغي پر تاسي کافران وجل حتا دی الله نصرت تا شامل حال تاسی غالب تر دی پوری اذا فشلتم کله سی پتا سی کی فشل راغی فشلا یفشلو فشلا د سمانا سی تاسی ل جہاد نه غیر د دنیا خوا ته رغبت سو اغه نه در شو کسانو سره دا سوچ پیدا سو سی جګړه ختم سو غنایم را غونډیږي درځي ورمنډی کو سی ل غنیمت چ محروم نس تردی پوری فشلتم کہ پتاس کی کمزوری راغلا پتاس کی دنیا غر رغبت راغی و تنازعتم او تاس بی اخپل منس کی نزا وکڑا نازع ینازع منازعتا یو لبل سر لانجا کول یو لبل سر اختلاف کول اغا نه در شو کسانویل کزیگو اغا ایول سو کسانویل سن کزیگو نبی علیہ السلام ویل سدی ما کسب درزی بیا بتاس را کزیگی دیاغه کس مختنه در آغلی مگن کزیگو اختلافیو و تنازعتم او تاسی نزا وکڑا فی الامر فی امر الرسول لامر نمراد امر در رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد دی بازو ویل سید نبی علیہ السلام امر منو بزدل تپاتیو انه دیر شویل وینانور امر ختم دا جگڑ ختم دا کزیگو و عصیتم او تاسی نافرمانی وکڑا دی نبی علیہ السلام یا هغه ویل سی لغونډی مرا کوزیږی لغر مرا کوزیږی تر څو زما کس نه درغلی تاسی را کوز شوی کا لغونډی نه ولی را کوز شوی د نبی علی صلوات السلام نافرمانی ولی وکړه التم د سی چیزونه ولیدل سی هغه دی تاسی خوښیدل په میدان باندې د مشرکانو غنایم پراته ول وسلې پرته وی ولجه پرته و هغه هم ډیر خوښیدل د هغو د محبت له وجې د نبی علی صلوات السلام نافرمانی وسوه وعصیتم او نافرمانی مو وکړه من بعد ما پس لدینا اراکم سی الله تعالی تاسی ته وکودل ارا یوری اراءتن بل تور معلومه ول وعصیتم شما نافرمانی کردید امر رسول الله را من بعد ما پس ازین که اراکم الله تعالی نمایان کرد به شما ما آن غنایم را تحبون که ور شما دوست داشتید وعصیتم او تاسو نافرمانی وکړه د نبی علیه الصلاۃ والسلام دی امر من بعد ما پس لدینا اراکم سی الله تعالی در وخودل تاسو ته ما اغه نعمتونه تحبونکم سی تاسو خوکول نو دا دی غونډی په سر دا 50 کسه مجاهدین دا دوه ډلې سو یو ډله هغه وه چې هغو د الله رضا غوښتله وایي بس د غونډۍ په سر به ناست یو کمړو که ژوندي و بس همدلته به یوس تر څو نبی علیه الصلاۃ والسلام امر نه یې رالېږلی یو ډلې ویل نه کوزیږو غنیمت راټولو غنیمت خو ولجه خو د دنیا ساز و سامان ده نو د یو ډلې آخرت وخت بل ډلې دنیا غوښتله منکم دا ادې اختلاف تفصیل کوي چې تاسې څنګه مخالف سو یو له بل نظام وکړه منکم من یریدو په تاسو کې بعضې داسې ول یریدو الدنیا هغوی دنیا غوښتله و منکم او په تاسو کې ځینې من داسې ول یریدو الاخره هغوی آخرت غوښتل بعضې شما طلب دنیا می کردن پشت غنایم پایین شدن و بعضې شما یریدو الاخره و طالب آخرت بودن سر امو تپگک امو جباقی ماندن ثم صرفکم پس له دغو درې خبرونه اول خو الله تعالی غلبه درکړه ولقد صدقكم الله وعده اول الله خپل وعده سره رښتیا کړ د نصرت بیا چې دغه درې خبرې په تاسو کې راغلې
فشلتم وتنازعتم وعصيتم کمزوری در کې راغله خپل منځ کې اختلاف راغی او د نبی صلی الله علیه وسلم نافرمانی راغله الله نصرت بند کو د تاسو مخه له کافرانو راواړول کافرانی په تاسو باندې راتاو کو ثم پس لدینا صرفکم الله تعالی تاسو راواړولې الله تعالی شماره گردانید عنهم لدی کافرانو نه لکافرانو نه بیرته راتاو کړی لاغونه دې تاسو مخونه راوګرځول په غنایمو یې مشغول کړی ولی الله تعالی دا کار وکړو لیبتلیکم ترڅو تاسو امتحان کی دې تاسو امتحان وکړي دې تاسو آزمیښت وکړي دې تاسو آزموینه وکړي سی بل جای بیا داسې ونه کړی نور بیا ټول عمر د نبی علیه الصلاة والسلام مخالفت ونه کړي نور بیا چیرته نافرمانی ونه کړي نور چیرته د دنیا او د غنیمت او د ولجو طالبان نشي دې شان ته به بالکل تاسو ګورئ نه دا امتحان دې په خاطر ولقد دا اخلاص الله تعالی وګوري په مؤمنانو څونه رحم لري دغه صحابه کرام چې د دوی د نافرمانی له وجې د احد په غزوه کې څونه صحابه کرام شهیدان شو او ګټلی جنگ ګټلی غزوه په شکست بدله شوه نبی علیه الصلاة والسلام ته تکلیف ورسېدو خو موږ تاسو دا ټولې خبرې صرف د تاریخ او د تفسیر په خاطر بیانولی شو نور د صحابه و په شان کې یوه خبره هم زیاته نسو کولی ولی الله ورته معافي کړي ولقد عفا عنکم او یقینا الله تاسو ته معافي کړي او صحابه کرام دا خبرې ذاتې ټولې هیرې دي الله درته معافي کړي ده والله ذو فضل علی المؤمنین الله تعالی ډېر د احسان خاوند ده الله تعالی ډېر احسان والا ده علی المؤمنین په مؤمنانو باندې دې مؤمنانو ته ذاتي الله تعالی نور څه نه دی ویلي نور خبره خلاصه شوه دا دومره بیان یم د ځکه ورته وکړو د درس د عبرت په خاطر چې او صحابه کرامو آینده کې داسې ونه کوئ چې چېرته نزا وکړي چېرته نبی علیه الصلاة والسلام خبر ونه منئ چېرته دنیا ته رغبت ونه کړئ دا بل چېرته ونه کړئ بل جي کې دا د احد د غزوه هر څه خلاص ول ولقد عفا عنکم دا د صحابه و عفیه بل آیت ته هم نه ده پرېږي په همدغه آیت کې ورسره متصل بیان کړي او یقینا الله تعالی تاسو ته عفو کړی ده او الله تعالی سي د ذو فضل دا صاحب د احسان دی دا د احساناتو خاوند دی علی المؤمنین په مؤمنانو باندې اذ تسعدون ولا تلوون علی احد کا اذ تسعدون دا له چا پورې تعلق نسی بعضې وایي دا ثم صرفکم بیا الله تعالی تاسې راواړولې عنهم له دې کافرانو نه څه وخت یې راواړولې اذ هغه وخت تسعدون چې تاسې برختئ یا تاسې مدینې ته ځغلېدئ بعضې وایي دا تعلق نیسي تر لیبتلیکم الله تعالی د تاسو ولې له کافرانو نه راواړولې تر څو الله تعالی د تاسو امتحان وکړي اذ هغه وخت تسعدون ځینې مفسرین وایي وایي دا تعلق نیسي تر محذوف پورې چې هغه اذکر ده اذکرو یاد کوي هغه وخت ای صحابه کرامو اذ تسعدون تسعدون څه معنی دا باب د افعال ده له اسعد یسعد اسعاد مجرد یې سعید ده سعید دا د ځمکې مخ ته وایي فتیمموا سعیدا طیبا الله تعالی وایي تاسې تیمم وکئ کوم اوبه ونه موندلې د ځمکې په مخ باندې طیبا په پاک جي باندې چې پاکه خاوره نو اسعد یسعد اسعاد د ځمکې په مخ باندې منډې وهل بعضې علما وایي وایي نه دا له سعود نه ده سعد یسعد سعود برختل تسعدون کله چې تاسې برختئ او رښتیا هم د احد په غزوه کې چې جګړه په شکست باندې بدله شوه صحابه دوه ډلې شو بعضې صحابه بره غره ته وختل د احد غره ته او بعضې صحابه بر د مدینې خواته لاړو نو په دې آیت کې وایي دواړو ته اشاره ده نو اول به دسې یاد کوي هغه وخت تسعدون چې تاسې بره په احد غره باندې ختلئ اسعد یسعد اسعاد برختل یاد کوي هغه وخت کله چې تاسې برختئ دویمه معنا یاد کوي هغه وخت تسعدون کله چې تاسې د ځمکې په مخ باندې منډې وهلې مدینې پلو ځان مدینې منورې کورونو کلي ته رسول دا یې دویم معنا ولا تلوون او تاسې نه راتاوېدئ علی احد په هیچ چا لوا یلوی لین دا تاوېدلو ته وایي دا سی کله سړی ډیر په منډه وي نو بیا سی دلته کوم بل ملګری وي هغه زخمی وي هغه ورته غږ کې ای وروره ته راتاو شه ما ته لږ اوبه راکړه ما در سره په شا کړه
دای بیخی ورته راوم نه ګوري او بس خپله منډه وږي ځان جای ته رسوي. ولا تلون او تاسې نه راتاوېدی علی احد په هیچا باندې، که به یار دوست درته غږ کو، که به زخمی مجاهد درته غږ کو، سواله که راتاو شه مام د سره بوزه، ماته لږ اوبه راکه، په هیچا به م نه راتاوېدی. نبی علیه الصلات وسلام چیرته و؟ نبی علیه الصلات وسلام او له ده سره یو څو کسو صحابه کرامو، هغو تیښته ونه کړه، هغه د جنگ په میدان کې پاته شول د کافرانو مقابلې ته، ولس کسان ورسره پاته شولو، ابو بکر، عمر، علی، دا ټول ورسره ول، دارنګ ابو دجانا، سعد ابن وقاص، طلحه ابن عبید الله، زبیر ابن عوام، مصعب ابن زبیر، داسې ولس کسان صحابه ورسره ول. په دې کې و کسان شهیدان شول په مقابله کې، او لس کسان دا پاته شول. بیا نبی علیه الصلاة والسلام د نورو صحابه و ته غږ وکړو چې او صحابه و چیرته ځئ، ما ته راشي. ا صحابه و بعضې غره ته ختلي و، بعضې د مدینې لارو ته لرې رسېدلي و، هغسې یو څو ځای لاړو که ګوري د نبی علیه الصلاة والسلام غږ یې واورېدو. هغوی ځان سره سوچ وکړو چې دا هم څه کړي، نبی علیه الصلاة والسلام د جنګ په میدان کې د موږ دلته ځان رسول. بېرته راتاو شو، چې بېرته ورغلو بیا نبی علیه الصلاة والسلام سره خلک ډېر شو، او بېرته د کافرانو مقابله وکړه، کافران بیرته په شا شول. نور داتې کافرانو مد خپلو زخمیانو د مړو د هغو په غم باندې شو، جګړه ختمه شوه. او یاد کوي هغه وخت اذ تسعدون، چې تاسې بره په احد باندې ختلی، یا اذ تسعدون، چې تاسې بر مدینې پلو منډې وهلې، ولا تلوون، او تاسې نه راتاوېدی علی احد په هیچ چا، و شما دور نه مې خوردید به هیچ کسې، والرسول او نبی علیه الصلاة والسلام سی و یدعوکم، او تاسو ته دعوت درکاو، فی اخراکم، دی تاسو په اخیر کی. نبی علیه الصلاة والسلام له تاسو ټولو نه په اخیر اخیر کی پاته و، دی جګړې په مابین کی هغې تاسو ته دعوت درکول سی ما ته راشی، ما ته راشی. والرسول او نبی علیه الصلاة والسلام یدعوکم، شماره دعوت میکرد، فی اخراکم، در آخیر شما، فاثابکم، نو الله تعالی ورسول تاسو ته، الله تعالی رسانید به شما، غمم، یو غم، بی غم من برسیره په بل غم. یو غم داو سی په دې کې مختلف تفاصیل کړي، یو غم خداو سی هغه جنگ ګټلی و، هغه فتح، هغه شکست بدله سو. بل غم داو سی غنیمتونه ملاسته راوړي و، هغه غنیمتونه ټول ضایع شولو. یا فاثابکم، الله تعالی ورسول تاسو ته، غمن، یو غم، بی غم من په بل غم. یو غم داو سی فتح په شکست بدل سو، بل غم داو سی د نبی علیه الصلاة والسلام د قتل خبر هم واورېدو، په هغو باندې هم صحابه ډېر لوی په غم کې سول. لکیلا، ولیم دا تاسې ته ورسول یو غم برسیره په بل غم، کیلا تحزنو، تر څو تاسې خفه نشئ، علاما، په هغه غنایم وفاتکم، کوم چې تاسو نه فوت شوي دي، په د هغو په فوت باندې خفه نشئ. داسې صحابه و د نبی علیه الصلاة والسلام د قتل خبر واورېدو، دا خو ډېر لوی غم و. هغه نعمتونه منعمتونه سې دوی له لاس نه وتي ول، هغه غم یې بالکل هیر شو. تر څو تاسې خفه نشئ په هغه څه چې هغه له تاسې نه فوت شوي ول، ولا ما، او تر څو تاسې خفه نشئ په هغه څه، اصحابکم، کوم چې تاسې ته رسېدلی و دا مصیبت و تکلیف، والله خبیر بما تعملون، او الله تعالی سې د خبیر خبردار دی، بما په هغه څه باندې تعملون، چې تاسې د هغې عمل کوئ، تاسې د هغې کړه کوئ، الله تعالی خبردار بان چې دی که شما عملی ارمې کنید. د دې آیاتونو درس و عبرت موږ تاسې ته داسو چې الله بالکل د خپلو بندګانو نصرت کوي، بل الله مولاکم وهو خیر الناصرین، الله د خپلو بندگانو نصرت کوي. خو چې دا بندگان د الله تعالی او د نبی علیه الصلاة والسلام اطاعت وکړي، که د الله او د نبی علیه الصلاة والسلام اطاعت نه وي، په شریعت او په سنت باندې خبره برابره نه وي، بیا الله نصرت نه کوي، بیا د الله ور پرېږدي چې بس دته، بیا الله تعالی خبره اسبابو ته ور خوشي کوي. اوس ګوره نبی علیه الصلاة والسلام زمانه کې، نبی علیه الصلاة والسلام حیات ده، وحی نازلیږي، عشره مبشره بالجنت موجود دی، لوی لوی اصحاب موجود دی، لوی لوی خلق موجود دی، ملائکه نازل شوی دی، خود نبی علیه السلام لامر نه مخالفت وسو، نصرت بند سو که نسو بند، بالکل نصرت بند سو. دی آیتونو درس مقتدا ده
چې مؤمنان نصرت غواړي هغه به د الله تعالی کامل اطاعت و بندگی کوي، په سنتو په شریعت به ځان برابروي. کله سنتو له شریعت نه خلاف سي بیا الله تعالی خپل نصرت بندوي، بیا دې پرېږدي ذاتي چې د چا اسباب زورور ول، د چا پوجونه ډېر ول، د چا وسلې مضبوطې، بیا دې هغو غله به راځي، بیا دې تا نصرت نه کوي. او که ته له شریعت سره برابر وې، په شریعت دې ځان ټینګ کړی و، په سنتو په قرآن دې ځان برابر کړی و، بیا به د الله تعالی دې تا مدد کوي. د الله مقابله څوک کولی شي؟ اینصرکم الله فلا غالب لکم. که الله دې تاسې نصرت وکړي، بیا هیڅوک په تاسې باندې غالب نشته. نو د آیتونو درس دا سو چې موږ باید د الله نصرت هغه د الله تعالی په اطاعت کې ولټوو. لوغونه غیر که څومره یو بنده بزرګ هم سي، خو چې په شریعت باندې برابر نه وي، الله یې نصرت نه کوي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله يا قرآن الكريم ترجمة وتفسير قبل وجود قبول منذور كه قد زيادة نقصان شوي، يا الله تي مختم عفي وقل، يا الله دي خير ودي رحمة باران وقل، يا الله ظاهري باطنين عروغيتم صحة عافية نسيب كه. اللهم اعتنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ودعاء تسمع لها، وصلى الله تعالى على خير.